سلامونه و نیکی پیرزویان گرانو کتونکو نن ورځ به د دویچ lernen auf پشتو د درسونو په جریان کې د مهمو لغاتونو ټولګه یا مجموعه په جرمني یا آلماني ژبه کې زده کړو. نو wordschatzs یا vocabulary کوم یو چې د ټولو لیولونو لپاره د جرمني ژبې په زده کړه کې د سره مرسته کوي. نو دا ډیر مهم درس ده، تر اخره پورې یې وګورئ. نو د نن ورځې درس به وي Lektion 51 یعنی یو 50م درس. په دې درس کې به wordschatzs vocabulary یا د مهمو لغاتونو ټولګه مجموعه زده کړو. راځئ شروع وکړو. دلته لرو holidays and exchange یعنی رخصتي وي او تغییرات یعنی یو څه شی بدلول را بدلول. په دې کالم کې به د German یعنی جرمني آلماني ژبه، پښتو ترجمه او په ښي طرف کې به د English translation یا د انګلیش ترجمه سره ولرو. دا مې د دې لپاره لیکلې ده چې هغه کسان چې نشي کولی پښتو ژبه باندې صحیح اخذ وکوي کولی شي د انګلیش د ترجمې نه ګټه واخلي. ډیری کسان دي خاصتا هغه کسان چې په پښتو ژبه نه پوهیږي، فارسي زبان ورونه خوندي، هغه نور کسان کولی شي د انګلیش ترجمې ته یې مراجعه وکوي، مشکل به یې ډیر حل سي. لومړی لرو افا. افا یعنی بیزو ته ویل کیږي، بیزو، او مونکی یعنی په انګلیش کې ورته ویل کیږي. دویم anders. anders یعنی مختلف، different یعنی یو رقم نه مختلف، یعنی همدا په قوس کې وو سره لیکل شوی دی یعنی somewhere else یعنی یو بل چیرته، یعنی یو چیرته. Anmeldung ثبت نام یا registration ته ویل کیږي، ثبت نام یا registration. همدارنګه annehmen. annehmen قبلول ته ویل کیږي، قبلول to accept یعنی یو څه شی قبلول. to accept د انګلیش ترجمه ده قبلول، یا annehmen په جرمني یا آلماني ژبه کې ورته ویل کیږي. همدارنګه anrufen. anrufen ټلیفون کول یا زنګ کول، یو چاته ټلیفون کول. Aufenthalt یعنی اوسېدلو ته ویل کیږي، Aufenthalt اوسېدل. Aufenthalt یعنی اوسېدل یا stay. همدارنګه Aufzug یعنی lift ته ویل کیږي، یا lift اسانسور یا lift په انګلیش کې ورته ویل کیږي. Ausflug سفر ته ویل کیږي، یا لیدنه یا excursion یا trip. excursion یعنی چکر، سفر، لیدنه. Ausfüllen. ausfüllen یعنی د فورم ډکول، یو فورم ډکول، همدا د انګلیش ترجمه ده. همدارنګه Auskunft معلوماتو ته ویل کیږي، Auskunft معلومات یا information. Auskunft. Ausland یعنی خارج، abroad. Ausland. ins یعنی خارج ته تلل ورسره راځي که چیرته ins استعمال کړو ins وایو. او im Ausland یعنی په خارج کې، im Ausland یعنی په خارج کې. ins Ausland یعنی هغه نفر قصد لري چې خارج ته لاړ شي. Ausländer یعنی خارجي، Ausländer یعنی خارجي کس نارینه. Ausländerin یعنی خارجي کس یعنی ښځینه. Ausländerin یعنی که چیرته دا Ausländerin وکاروم هغه د ښځینه هغه کس په خارج کې اوسېږي، او Ausländer یعنی هغه نفر نارینه. همدارنګه لرو Aussicht یعنی نظر ته ویل کیږي، Aussicht نظر، فکر، view. Auswahl یعنی انتخاب، خوښه، choice یا selection، یو څه شی انتخابول، خوښول، سلیکټول. Auswahl. Auswahl. همدارنګه Ausweis. Ausweis یعنی پیژندپاڼه، شناختی کارت یا identity card یا ID. د ټولو ته Ausweis په جرمني یا آلماني ژبه کې ویل کیږي. همدارنګه bedienen. bedienen یعنی خدمت کول، to serve خدمت کول. Bedienung یعنی خدمات یا خدمتونه، services. Bett یعنی تخت ویل کیږي، bett. Einzel یعنی د یو نفر لپاره یعنی single bed، او doppel bed یعنی دو نفره تخت
یعنی د دوه نفر لپاره یا ډبل بیډ په انګلیش کې ورته ویل کېږي ډبل بیډ یا سنگل بیډ Einzelbett oder Doppelbett همدارنګه Bettwäsche دا بسترې ته ویل کېږي بستره او Bedecken دا پوښل یعنی کور کول مثلا تاسو میز ته یو کور پوښ ورکوئ Bedecken ورته ویل کېږي Bedecken یعنی پوښل پوښ ورکول Bewolkt پیشګویي یا overcast یعنی پیشګویي کول مثلا د باران پیشګویي کول د واورې پیشګویي کول همدارنګه Donen یعنی تندر یا رعد یا thunder یا تندر ته ویل کېږي یعنی باد و باران هغه تندر رعد Dunkel یعنی تیاره یا خب Dunkel تیاره یا خب رنگ یا دا رنگ هر داسې خب وي او Frieren دا کرل یا کرل کول یعنی یخ کول to freeze یو شی یخ کول په یخچال کې ایښودل په کرل کې یو څه شی کرل کول هم هغه یخ کول ته Frieren یعنی کرل کول to freeze Hagel غلی یا ژلۍ ته ویل کېږي ږلۍ دا یې د انګلیش ترجمه ده Heiß څه ته وایي ګرم Heiß ګرم یا hot Heiter روښانه یا bright Hitze یعنی گرم یا heat یعنی گرموالی ته ویل کېږي Kalt یعنی یخ cold kalt Klima اقلیم ته ویل کېږي یا climate په انګلیش کې ورته ویل کېږي Klima په جرمني یا الماني ژبه کې Kühl یعنی سوړ ته ویل کېږي یا cool Löwe یعنی زمری lion زمری Löwe همدارنګه ناس لوند نمجن ته ویل کېږي دا یو سره د انګلیش ترجمه ده او نیبل ګرد غبار ته ویل کېږي او neblig یعنی ګردجن غباري همدارنګه یعنی misty په انګلیش کې ورته ویل کېږي foggy یعنی ګرد غبار هغه ته Regen باران ته ویل کېږي او که Regenmantel دا د باران کوټ یا برساتۍ هغه کومه چې د باران لپاره اخیستل کېږي یا رین کوټ یعنی د باران کوټ یا جاکټ هر څه Regenschirm یعنی چترۍ او Regnen باران اورېدلو ته ویل کېږي باران اورېدل دا د پښتو ترجمه ده باران اورېدل دا اوسره د انګلیش ترجمه لیدلی شئ او Regnerisch یعنی باراني رینی باراني یعنی Regnerisch شاور یعنی ناوا شاور یعنی هغه شاور ته ویل کېږي شاور کله چې باران وریږي او شاینن ځلېدلو ته ویل کېږي شاینن ځلېدل شنې واورې ته ویل کېږي واوره او شناین یعنی واوره وریدل کله چې واوره وریږي شناین یعنی to snow واوره وریدل شون یعنی ښایسته ښایسته beautiful ښایسته ښه او زونه لمر ته ویل کېږي لمر دا یې د انګلیش ترجمه ده او د ټولو ملګرو نه غوښتنه کوم چې زموږ چینل سبسکرایبېدل هېر نه کړي ځکه چې لیدونکي موږ ډېر لرو ولې سبسکرایبر کم لرو نو په دې خاطر ټولو ته توصیه کوم چې لطفا زموږ چینل سبسکرایب کړئ همدارنګه زونیخ یعنی لمري کله چې لمر وي زونیخ همدارنګه شتوم طوفان ته ویل کېږي طوفان همدارنګه شتومش یعنی طوفاني زیاد طوفان وي طوفاني شتومش یعنی طوفاني Wetter هوا ته ویل کېږي Wetter هوا اوکې او Bericht and Vorhersage یا Bericht یعنی دا پیشګویي یا forecast په انګلیش کې ورته ویل کېږي یعنی د هوا پیشګویي کول Wetter Vorhersage یعنی د هوا پیشګویي کول Wetter Vorhersage windig څه ته ویل کېږي شمال دا د انګلیش ترجمه ده windig شمال Wolke وریځ ته ویل کېږي او Wolkenlos یعنی که وریځه نه وي cloudless یعنی بې وریځې وریځ موجوده نه وي
او wolkig یعنی وریځي اسمان وریځي وي wolkig. blick نظر ته ویل کیږي نظر. look and glance یعنی نظر ته ویل کیږي blick. همدارنګه bleiben اوسېدلو ته ویل کیږي to stay to remain یعنی اوسېدل bleiben. همدارنګه camping plots یعنی کیمپ ته ویل کیږي کیمپ. همدارنګه empfang دا ریسپشن ته ویل کیږي ریسپشن. مثلا دواخانه شفاخانه هر چیرته چې کوم ریسپشن موجود وي یعنی هلته تاسو ځئ هلته تاسو ته معلومات درکوي د معلوماتو ځای ریسپشن یا empfang. که چیرته بیا ټول وایو empfangsdame یعنی ریسپشنیست هماغه کس چې په ریسپشن کې موجود وي ریسپشنیست. دلته مې د پښتو ترجمه نه ده لیکل شوې ولې هماغه د معلوماتو ورکوونکی شخص کوم چې په ریسپشن کې موجود وي. همدارنګه فایان رخصتي ته ویل کیږي رخصتي یا هالیډې رخصتي. فورمولا دا فورم ته ویل کیږي فورمولا یعنی فورم. همدارنګه فوټو اپارات دا کیمرې ته ویل کیږي کیمرا. همدارنګه فوټوګراف عکاس ته ویل کیږي هغه کس چې کوم عکسونه وباسي. ګاست میلمه ته ویل کیږي ګاست یعنی میلمه یا گیست په انګلیش کې ورته ویل کیږي. گاستgeber یعنی کوربه. gepäck دا د سفر سامان ته ویل کیږي یا لاګیج د سفر سامان gepäck. gültig یعنی د اعتبار وړ یعنی تر وخت نه وي تیر شوی. valid په انګلیش کې ورته ویل کیږي gültig یعنی د اعتبار وړ. انزل یعنی ټاپو ته ویل کیږي انزل یعنی ټاپو یا آیلند په انګلیش کې ورته ویل کیږي آیلند انزل ټاپو. او یوګنډ هیربیګه دا د ځوانانو هاسټل ته ویل کیږي دا د انګلیش ترجمه ده. او کوفه دا هم بیگ ته ویل کیږي یا سوټکیس. کوسټه دا ساحل ته ویل کیږي یعنی د سیند د غاړه ساحل. او لاګرفیوره یعنی د کمپ اور یعنی د کمپ اور. او لاند کارټه نقشې ته ویل کیږي لاند کارټه یعنی نقشه لاند یعنی هغه ځمکه ځای ملک کارټه یعنی کارت یعنی نقشې ته وایي. همدارنګه لوکزوس یعنی عصري luxury په انګلیش کې ورته ویل کیږي عصري یا لوکسوس. میا سمندر یا همدای د انګلیش ترجمه ده. mitnehmen یعنی ځان سره اخیستل ځان سره وړل mitnehmen یعنی to check with you. ort یعنی سیمه یعنی ځای place هغه ځای. پاس یا غایزه پاسپورت ته ویل کیږي پاس یا غایزه پاس دواړه د پاسپورت په معنا دي. او personal ausweis یعنی پیژندپاڼه identity card یا ID هماغه personal ausweis ته ویل کیږي personal ausweis. غایزه سفر ته ویل کیږي یعنی سفر journey یعنی سفر یعنی دراز سفر ته ویل کیږي. غایزه‌بیرو یعنی د سفر اداره یا travel agency دا ایجنسی ده یعنی د سفر اداره. همدارنګه غایزه‌بوس یعنی د سفر بس. همدارنګه غایزن یعنی سفر کول ته ویل کیږي غایزن سفر کول to travel سفر کول. همدارنګه غایزنده دا مسافر ته ویل کیږي یا traveler مسافر. که چیرته له ایغه سره وي یا بغیر له ایغه وي هماغه جمع هغه هر څه ته مسافر ویل کیږي. همدارنګه غایزنسیل یعنی مقصد د سفر destination د سفر هدف هماغه ځای ته رسیدل. زوننبراند یعنی لمر وهلی دا د انګلیش ترجمه ده. زوننکریمه یعنی د لمر کریم زوننکریمه د لمر کریم. همدارنګه سټیوارد یعنی د تیارې ګارسون د تیارې خدمتګار کوم چې په تیاره کې خدمت کوي
نارینه. که چیرته هغه ښځه وي سټیواردس ورته ویل کیږي. سټیواردس یعنی ښځینه ګارسونه یا ښځینه د تیاري خدمتګاره. دا یې د انګلیش ترجمه ده. شتغاند یعنی سیند سمندر یا همدا یې د انګلیش ترجمه ده ورسره. زوخن یعنی کتل سپړل سرچ کول ورته ویل کیږي زوخن. او تاشن لامپه یعنی څراغ ته ویل کیږي. تاشن لامپه یعنی څراغ. او تاشن میسه یعنی د جیب چاقو. تاشن میسه یعنی د جیب چاقو ته ویل کیږي. übernachten یعنی to stay the night یعنی د شپې اوسېدل. مثلا تاسو په یو هوټل کې اوسئ یعنی د شپې لپاره اوسېدل. راځو اوس بلې برخې ته. Unterkunft څه ته ویل کیږي؟ د اوسېدلو ځای. Unterkunft یعنی د اوسېدلو ځای accommodation په انګلیش کې ورته ویل کیږي. Unterwegs یعنی په لاره on the way. Unterwegs یعنی په لاره. Urlaub رخصتي ته ویل کیږي Urlaub. Wähler څپې ته ویل کیږي څپې Wähler یعنی څپې. مثلا سمندر سیند کې د اوبو څپې. Zelt خیمې ته ویل کیږي Zelt یعنی خیمې. Zelten یعنی خیمه کې اوسېدل. هغه د خیمې کیمپ جوړول Zelten. Zimmer کوټې ته ویل کیږي یعنی کوټه. که چیرته هغه سینګل وي ډبل وي یا فیملی وي هغو ټولو ته Zimmer ویل کیږي. Zimmer frei یعنی هغه موجوده کوټه. دا موجوده کوټه ده یعنی فری کوټه. موجوده کوټه همهغه کوټه کوم یو سي available وي. او Aufenthaltsdauer یعنی د اوسېدلو د دوام وخت یعنی همهغه وخت کوم یو د اوسېدلو لپاره اجازه وي یا دوام ولري. همدارنګه Aufheiterungen یعنی روښانه وختونه. دا د انګلیش ترجمه ده. Austauschen بدلول to exchange تغیرولو ته ویل کیږي Austauschen. Entkommen دا پرېښودل تښتېدلو یا to escape کولو یعنی skip کولو پرېښودلو یا تښتېدلو په معنا ده Entkommen. Entscheiden دا اراده کول to decide ته ویل کیږي یعنی اراده کول. Entspannen sich یعنی استراحت کول to relax. Feucht دا نمجن ته ویل کیږي Feucht. Hermit یا نمجن. Fremdenführer یعنی د سفر لارښود یا tour guide. همدارنګه freuen sich auf یعنی سترګې په لاره to look forward to. دا د انګلیش ترجمه ده یعنی سترګې په لاره. همدارنګه freuen sich über یعنی خوشحاله کېدل to be pleased about یعنی د هغه په باره کې خوشحالي څرګندول خوشحاله کېدل. Führung رهنمایي د سفر یا guided tour یعنی همهغه رهنمایي شوی سفر. او Niederschlag اورښت ته ویل کیږي یا precipitation یعنی د اورښت یعنی څومره اورښت کیږي. Reiseführer یعنی د سفر لارښود یا tourist guide. همهغه کوم چاته چې د سفر لارښوونه کوي د هغوی د سفر په باره کې معلومات ورکوي. همدارنګه Rolltreppe یعنی برقي زینې یا اسکلیټر کومې چې په برق باندې روانې وي. Schatten یعنی تویدل. Schatten یعنی تویدلو ته ویل کیږي یا shade یعنی تویدل. Tropfen اچولو ته ویل کیږي drop. مثلا تاسو اوبه په ګیلاس کې اچوئ هغو ته Tropfen ویل کیږي. ورپسې Veränderlich یعنی تغییرېدونکی changeable. Veränderlich یعنی د تغییر وړ د چینج کېدلو وړ د بدلون وړ. Verändern sich یعنی تغییرول to change. Verändern sich یعنی تغییرول. همدارنګه Wechselhaft څه ته ویل کیږي د تغییر وړ. دا هم changeable ته ویل کیږي Wechselhaft. همدارنګه دې برخې ته راځو. همدارنګه په دې برخه کې environmental, cultural and social issues دي. دلته محیطي، عنعنوي او ټولنیز برخې دي. په دې برخه کې به هغه لغاتونه سره له معنا د هغوی د انګلیش ترجمې زده کړئ یا کوم یو کیسې د محیط اړوند د عنعناتو د کلچر د رواجونو او همدارنګه د اجتماعي پیښو
اړوند وي. نو په دې برخه کې ابوفال دا کچرې ته ویل کېږي یا خځلې رابش په انګلیش کې ورته ویل کېږي. که چېرته همدا ټول ووایو ابوفال لایم وویل شي هغه ځای ته ویل کېږي کوم یو کې چې کچره هغه خځلې هر څه لویږي. امپل د ترافیکو اشارې ته ویل کېږي یا ټرافیک لایټس. Angst haben یعنی غوسه کول ویرولو ته ویل کېږي. غوسه کول یو څوک ویرول. همدارنګه انسپرینګن چلنولو to start a car مثلا یو موټر چلنول. عام غریب ته ویل کېږي. عام یعنی غریب poor. همدارنګه بلای دا رهبري ته ویل کېږي. رهبري یا لید یعنی رهبري کول. برانډ سوځېدلو ته ویل کېږي. برانډ یعنی سوځېدل. اډه ځمکه. ګراد درجې ته ویل کېږي یا ډیګري انګلیش کې ورته ویل کېږي. ګرینسه سرحد ته ویل کېږي. سرحد بارډر. هیرلیخ یعنی په زړه پورې. وندرفul په زړه پورې هیرلیخ. هیمل اسمان ته ویل کېږي. هیمل. هوخ هسک یا های. یاغ کال ته ویل کېږي. که چېرته بیا ټول وایو یاغت سایت یعنی د کال موسم ته ویل کېږي. د کال موسم. یغلیخ یعنی کلنی. annually یعنی کلنی ته ویل کېږي. همدارنګه میول یعنی کثافاتو ربش ته ویل کېږي. که چېرته بیا ټول وایو میولټونه یعنی هغه کثافات دانې هغه کسی کثافات لري. ناختایل بې فایدې ته ویل کېږي. ناختایل یعنی بې فایدې ضررونه disadvantage. نیډریخ یا ټیف دواړه د لاندې یا ټیټ په معنا دي یعنی کته. بیا ورپسې لرو نودن دا شمال ته ویل کېږي. نودن یعنی او بیا نیودلیخ یعنی شمالي هغه څه چې په شمال پورې مربوط وي. اوستن ختیځ. اوستلیخ یعنی ختیځي. پانا یعنی خراب. بریک ډاون ویجاړېدل خرابولو ته ویل کېږي. خراب. همدارنګه پارک اوس دا پارک ته ویل کېږي. هغه پارک چې هغه ډیر منظرونه لري د موټرو لپاره پارکینګ وي یعنی هغه ساختمان کې د پارکینګ په شکل باندې وي. که چېرته بیا پارک پلاټس وایو هغه د موټرو پارک ته ویل کېږي یعنی کار پارکینګ ته ویل کېږي. کوم یو چې د منزل پورې مربوط نه وي ساختمان نه وي. پاتای میلې یا پارټي ته ویل کېږي. پاتای. پولیټسای عسکر پولیسو ته ویل کېږي. همدارنګه پولیټسای ویښه دا بیا پولیس سټیشن ته ویل کېږي یعنی د پولیسو هماغه ځای. پولیټسیسټ عسکر یعنی پولیس نارینه. پولیټسیسټن یعنی پولیسه عسکره یا پولیس وومن. پولیسمن یعنی پولیټسیسټن یعنی پولیس وومن. همدارنګه پورټمونی بټوې ته ویل کېږي. پورټمونی بټوه. غوخ یعنی څکولو. سموکینګ یعنی سګریټ څکول. غوخن یعنی سګریټ څکولو ته ویل کېږي. غیخت هابن یعنی حقوق لرل حق لرل یعنی په صحیح ډول سره یعنی د تا حق وي یعنی په صحیح سره وي. to be right یعنی صحیح والی. غیکټس انوالت یعنی وکیل ته ویل کېږي یا انویلټن یعنی هغه لایره یعنی وکیل یا وکیله. غیډه څه ته ویل کېږي. خبره سپیچ. همدارنګه غیډن خبرې کولو ته ویل کېږي. غایفن ټیر ته ویل کېږي. غایفن ټیر د موټر ټیر. غایفن پانا یعنی پنچر. همدارنګه غیپیغاټوه جوړ ته ویل کېږي. غیپیغاټوه. او غیپیغیغن یعنی جوړولو ته ویل کېږي. غیپیغیغن ریپیر جوړول. شاین ویفا د مخې څراغ ته ویل کېږي. د موټر د مخې څراغ یا هیډ لایټ. شاین ویفا. همدارنګه شوغنشتاین دا نل یا چمنی ته ویل کېږي. شټوم برق ته ویل کېږي. شټوم برق یا الکتریسیټي. زودن جنوب یعنی د جنوب طرف. او زورلیخ یعنی to the south یعنی د جنوب طرف ته. امویلت محیط ته ویل کېږي یا environment. فبیټن یعنی مخنیوی کول یعنی د یو څه شي مخنیوی کول. فبوتن یعنی مخنیوی شوی وي. فګیسن هیرول.
Vorteil فایده یا ادوانتیج ته ویل کیږي Welt نړۍ Western یعنی لویدیځ او Zigarette سګریټ Zoll ګمرک ته ویل کیږي Zoll یعنی ګمرک یا customs په انګلیش کې ورته ویل کیږي abschließen بندولو یا قلفولو ته ویل کیږي alt papier یعنی زاړه کاغذونه aufgeben یعنی پریښودل درولو ته ویل کیږي to stop همدارنګه behandeln دا معالجه کول تداوی کول behandlung دا تداوی ته ویل کیږي یا treatment behandlung او behindert معذور ته ویل کیږي یعنی disabled معذور beklagen sich یعنی شکایت کول beklagen sich یعنی د یو څه شکایت کول beschädigen تخریبول ته ویل کیږي to damage یا تخریبول beschäftigt یعنی مصروف ته ویل کیږي busy beschließen اراده کولو ته ویل کیږي beschweren sich شکایت کولو to complain یعنی شکایت کول همدارنګه bessern sich یعنی قوي کول improve کول طاقت ورکول او همدارنګه دا وویل besserung یعنی پرمختګ improvement یا getting better ښهوالی راوستل besserung همدارنګه bestätigen تاییدولو ته ویل کیږي to confirm یعنی تاییدول bestätigen همدارنګه bestehen auf تاکید کول to insist on یعنی تاکید کول betrügen یعنی پریب ورکول to deceive پریب ورکول دوکه ورکول betrunken یعنی نشې ته ویل کیږي beweisen ثابتول to prove ثابتول ته ویل کیږي dieb غل یا شټال یعنی همدارنګه غلا کول غل یا همدارنګه دا د غلا کولو په معنا ده dringend urgent یا ضروري یا urgent drohen ویرولو ته ویل کیږي einbrecher لوټمار یا غل ته ویل کیږي burglar eintrinken د غرقېدلو په معنا ده د غرقېدلو او Flaschencontainer یعنی د بوتل قطۍ Gefängnis جیل ته ویل کیږي جیل دا د انګلیش ترجمه ده همدارنګه Geldstrafe یعنی د پیسو جریمې ته ویل کیږي Gesetz قانون یا law ته ویل کیږي په انګلیش کې او gestartet اجازه ته ویل کیږي یعنی permitted یعنی اجازه ورکړل شوې همدارنګه Gewohnheit رواج عادت ته ویل کیږي دا سره د انګلیش ترجمه ده klagen شکایت کولو ته ویل کیږي to complain شکایت کول Kraftwerk برېښناکور ته ویل کیږي Kraftwerk یعنی power station او ورپسې löschen دا پاکولو ډیلیټولو ته ویل کیږي او loosen حلولو ته ویل کیږي loosen یعنی حلول to solve حلولو ته ویل کیږي lügen درواغ یا to lie په انګلیش کې ورته ویل کیږي یعنی رښتیا نه ویل درواغ ویل ورپسې لرو missverständnis غلط فهمي ته ویل کیږي یا misunderstanding په انګلیش کې ورته ویل کیږي missverständnis په جرمني الماني ژبه کې ورته ویل کیږي دا سپوږمۍ ته ویل کیږي سپوږمۍ او mord قتل ته ویل کیږي murder قتل مرګ Notruf یعنی عاجل زنګ عاجل ټلیفون emergency call یا notruf غاټ مشورې ته ویل کیږي مشوره advice غاټن مشوره ورکولو ته ویل کیږي to advise یعنی چاته مشوره ورکول reduzieren یعنی کمول مراعات کول reduzieren او regel یعنی قانون تګلاره رول ته ویل کیږي regierung بیا حکومت ته ویل کیږي government حکومت regierung retten ذخیره کولو ته ویل کیږي یا to save یا نجات ورکولو ته ویل کیږي او rettung دا نجات ورکول یعنی کله چې هغه په غټ توري سره لیکل شوی وي یعنی هغه نومونه دي نومن دي نو ځکه په غټ توري سره لیکل کیږي همدارنګه risiko خطرې ته ویل کیږي risk risiko یعنی خطره risk risiko او rollstuhl یعنی هغه wheelchair
یا د مریض چوکۍ کوم یو څه د چا د پښو مشکل وي پښه یې ماته وي هر څه وي غول شټول یعنی ویلچیر یا ویلچیر په انګلیش کې ورته ویل کېږي ویلچر همهغه نه استفاده کوي او schämen sich یعنی شرمېدل schämen sich یعنی شرمېدل ته ویل کېږي to be ashamed یعنی شرمناک یعنی شرمېدونکی schulden یعنی قرض کول schulden یعنی قرض کول دا د انګلیش ترجمه ده او schuldig ګناهګار یا ملامت ته ویل کېږي schützen یعنی حفاظت کول to protect یعنی حفاظت کول Sozialwohnung یعنی هغه ټولنیز کور یا Konzerthaus ټولنیز کور ته ویل کېږي stehlen غلا کول پټولو په معنا ده sterben مړ کېدل ته ویل کېږي Tod یعنی مرګ ته ویل کېږي death Tod او toten یعنی وژلو ته ویل کېږي وژل toten یعنی وژل Überschwemmen یعنی سیلاب to flood زیاد سیلاب راتلل umkommen یا ums Leben kommen یعنی مړ کېدلو ته ویل کېږي umkommen یعنی دا هم د مړ کېدلو په معنا ده او umtauschen تبدیلېدلو ته ویل کېږي umtauschen تبدیلېدل to exchange همدارنګه unterschied یعنی فرق لرل difference همدارنګه verbrauchen مصرفول to consume یعنی مصرفولو ته ویل کېږي verderben دا خرابولو ته ویل کېږي to spoil خرابول vergiften دا هم زهر کېدلو ته ویل کېږي یعنی زهر جوړېدل خرابېدلو ته ویل کېږي vergleich مقایسه کول مقایسه پرتله vergleichen یعنی مقایسه کولو ته ویل کېږي to compare یعنی په انګلیش کې ورته ویل کېږي verhaften دا نیولو to arrest ته ویل کېږي vergehen دا ورکېدلو ته ویل کېږي یا verlaufen sich یعنی ورکېدل to get lost یعنی ورکېدل vermeiden مخنیوي کولو ته ویل کېږي مخنیوی کول verschmutzen دا خیرنولو ته ویل کېږي یا verschmutzung دا خیرنوالی verschmutzung خیرنوالی pollution او verschmutzen دا یعنی خیرنول verschwinden ضایع کول verschwinden ضایع کول مثلا د یو خوراکي توکو ضایع کول هر څه وي verschwinden دا غایب کېدلو یا disappear ته ویل کېږي verschwinden همدارنګه versichern یعنی بیمه کول بیمه کېدل versichern بیمه کول یا بیمه کېدل او versicherung یعنی insurance یا بیمې ته ویل کېږي بیمه یا insurance verstecken پټولو ته ویل کېږي verstecken پټول wegwerfen یعنی لرې غورځول weg لرې werfen غورځولو یعنی لرې غورځول wegwerfen یعنی لرې غورځول wieder verwerten یعنی ریسایکل کول مثلا هغه زاړه توکي هغه ریسایکل کول بیرته ترې نوي څیزونه جوړول wieder verwerten zerstören یعنی to destroy خرابولو ته ویل کېږي او Zeuge شاهد ته ویل کېږي یا witness نو ابیټو هم هغه زده کړو ته چې د ډیپلوم په لیول باندې وي هغه زده کړو ته ویل کېږي او هغه شخص چې هغه زده کړې کوي ابیټورینټ یعنی هغه نارینه چې په هغه د ډیپلوم په زده کړو کې وي ابیټورینټ ورته ویل کېږي که چېرته هغه ښځینه وي هغه ته بیا ابیټورینټن ویل کېږي ابیټورینټن یعنی هغه ښځینه ښځه کوم یو چې د ابیټور یا د ډیپلوم په لیول کې زده کړې کوي Aufgabe وظیفې تمرین ته ویل کېږي یا دنده aufhören یعنی پرېښودل درولو ته ویل کېږي یعنی هغه کار پرېښودل aufmachen خلاصولو یا to open ته ویل کېږي aufräumen پاکولو ته ویل کېږي یا clear up همدارنګه aufpassen توجه کول to pay attention په انګلیش کې ورته ویل کېږي aula دا سالون اډیټوریم یا سکول هال یا هغه د صنف هغه سالون یا اډیټوریم ته ویل کېږي ausmachen بندول یا to turn off یعنی خاموشه کولو ته ویل کېږي doppelstunde یعنی ډبل وخت ډبل پیریود ته ویل کېږي gebäude ساختمان یا بلډینګ ته ویل کېږي Gespräch یعنی خبرې اترې conversation ته ویل کېږي
غوپا یعنی ډله ګروپ ته ویل کیږي. همدارنګه هاوس کور ته ویل کیږي. هاوس aufgaben یعنی کورنۍ دندې. Hausarbeit یعنی د کور کار. Hause zu Hause یعنی په کور کې. nach Hause یعنی کور ته کور په طرف او یا په کور کې zu Hause کور کې. Hausmeister یعنی د کور ناظر نارینه څارونکی او که چیرته هغه ښځه وي Hausmeisterin یعنی د کور څارونکي caretaker یا ناظره. Haustür یعنی د کور دروازه. Heft کتابچه یا د تمرین کتابچه. همدارنګه interessant په زړه پورې interesting په انګلیش کې ورته ویل کیږي. همدارنګه interessieren sich für یعنی علاقه لرل. to be interested in یعنی علاقه لرل. Kind ماشوم. Kindheit ماشومتوب. همدارنګه Klasse صنف. Zweite Klasse یعنی دویم صنف یا second class. همدارنګه Klassenarbeit یعنی امتحان یا تست یا assessment ته ویل کیږي. همدارنګه Klassenkamerad یعنی همصنفي نارینه او Klassenkameraden یعنی همصنفي ښځینه classmate. همدارنګه Klassenzimmer یعنی صنف classroom او kompliziert یعنی مغلق پیچلی complicated. korrigieren یعنی صحیح کول اصلاح کول. labor یعنی لابراتوار laboratory په انګلیش کې ورته ویل کیږي لابراتوار labor. sich langweilen یعنی خستگون زړه تنگ یا to be bored. langweilig یعنی زړه تنگ یا خسته boring. لیام یعنی شور ماشور ته ویل کیږي. لیغن یعنی تدریس کول چاته درس ورکول. لیغه یعنی استاد نارینه استاد. لیغن یعنی نارینه استاده teacher. همدارنګه لیلیخ یا لیغه دا بیا تدریس ته ویل کیږي. اوکې همدارنګه leicht یعنی سپک یعنی دروند نه وي. lernen زده کولو ته ویل کیږي. lesen لوستلو ته to read. همدارنګه lesen که چیرته په غټ توري سره لیکل شوی وي هغه نومونه دي نومن دي هغه هم د لوستلو یا reading په معنا ده. یعنی دا یو نوم ده او دا یو فعل ده کار ده یعنی لوستل. همدارنګه نوټه نمرو ته ویل کیږي. marks nötig یعنی ضروري او notwendig یعنی اشد ضروري ډیر ضروري necessary. همدارنګه nützlich یعنی ګټور useful او nützlos یعنی بې ګټې بې فایدې یا useless. همدارنګه پاوزه وقفه مثلا mittags پاوزه یعنی د غرمې وقفه. Platz ځای ته ویل کیږي مثلا کوټه seat هر څه سوي. او prüfen یعنی امتحانول to test او prüfung یا examen هغه بیا څه ته ویل کیږي امتحان یا examination. Punkt نقطې ته ویل کیږي. pünktlich یعنی وظیفه‌شناس په وخت on time او richtig درست یا صحیح ته ویل کیږي. همدارنګه په دې برخه کې لرو زال یا حاله دهلیز یا تدریسي ته ویل کیږي هغه ځای چې درس کې ورکول کیږي. او schreiben لیکلو ته ویل کیږي یا to write یعنی لیکل. او schreib papier د لیکلو ورقه یا کاغذ. همدارنګه schreib Warengeschäft یعنی قرطاسیه پلورنځی. همدارنګه Schuldirektor یعنی سرمعلم او Schuldirektorin یعنی سرمعلمه. Schule مکتب ته ویل کیږي یا school. همدارنګه Schüler یا Schüler دا نارینه شاګرد د مکتب شاګرد ته ویل کیږي او Schülerin یعنی د مکتب شاګرده په مکتب کې شاګرده وي یعنی دا دواړه د مکتب شاګرد او شاګرده وي. همدارنګه
لرو. Schulaustausch یعنی exchange شاگرد که چیرته هغه د مکتب وي یا د پوهنتون وي. او Schulhof یعنی د مکتب میدان. همدارنګه Schulstunde یعنی درس یا د درس وخت. Schwach ضعیف ته ویل کیږي یا weak یا poor. همدارنګه Schweigen خاموش ته ویل کیږي یا to be silent یعنی خاموشه وي. Schwer سخت ته ویل کیږي یا difficult hard. Schwer. همدارنګه schwierig مشکل ته ویل کیږي. Seite صفحه یا پیج ته ویل کیږي. همدارنګه semester ته ویل کیږي یا Trimsemester یعنی term یا برخه یا semester ته ویل کیږي. Stimmt یعنی صحیح. Das stimmt یعنی هغه صحیح ده، هغه درسته. That is right. همدارنګه student د پوهنتون شاګرد نارینه شاګرد ته ویل کیږي او studenten د پوهنتون ښځینه شاګرده. Studieren مطالعه کول، زده کړې کول. Stunde ساعت، ګنټه. همدارنګه Stundenplan یعنی تقسیم اوقات یا timetable. Tafel تخته که چیرته هغه black board وي یا white board وي. Tafel. Tag ورځې ته وایي. Tagebuch یعنی روزنامچه یا دفتر یا ډایري ته ویل کیږي. همدارنګه لرو Unterricht درس یا تدریس ته ویل کیږي. Unterrichten یعنی تدریسول. همدا فعل ده، دا اسم یعنی نوم ده. همدارنګه Versuch تجربه یا experiment ته ویل کیږي. Versuchen کوشش کول یا to try یا همدارنګه هڅه کول. Wahl خوښه یا choice ته ویل کیږي. Fach مضمون یا subject ته ویل کیږي. Wählen خوښولو ته ویل کیږي. Wissen پوهیدلو یا to know پوهیدلو، حقیقت پوهیدل. Woche اونۍ ته ویل کیږي. دا د انګلیش ترجمه ده. Wochenende د اونۍ پای یعنی شنبه او یکشنبه. Wort یعنی لغات یا word ته ویل کیږي. Zuhören یعنی غوږ نیول to listen to مثلا درس ته غوږ نیول، میوزیک ته غوږ نیول whatever. همدارنګه Bleistift پنسل ته ویل کیږي. Füllen یعنی ډکولو ته ویل کیږي. دا ډکول دی یعنی یو فرم ډکول to fill ډکول. همدارنګه Gummi یعنی پنسل پاک ته ویل کیږي یا rubber. او Kugelschreiber یا کولی دا نوکي قلم یا همهغه خاص قلم ته ویل کیږي. Lineal خطکش ته وایي یا رولر. او Notice book یعنی کتابچه یا د نوٹ کتابچه. Papier دا کاغذ ته ویل کیږي او که چیرته Papyrus یعنی ډاکومنټس یا اسنادو ته ویل کیږي. همدارنګه Radiergummi یعنی تخته پاک او هم پنسل پاک ته ویلی شو. Sache یعنی شی. Sachen یعنی شیان جمع ده. Schere یعنی بیاتي کومې چې د کاغذونو یا د هر څه کټ کولو لپاره کارول کیږي. دا د انګلیش ترجمه ده. Stift قلم ته ویل کیږي یعنی په هغه باندې تاسو لیکل کولای شئ. او Taschenrechner دا د حساب ماشین یا کالکولیټر ته ویل کیږي. او Taschentuch یعنی دستمال یا handkerchief ته ویل کیږي. او Wörterbuch یعنی ډکشنری ته ویل کیږي. Zettel نوٹ ته ویل کیږي. او Chemie یعنی کیمیا مضمون ته ویل کیږي یا chemistry. او Erdkunde یعنی جغرافیه مضمون ته ویل کیږي. Fach مضمون ته ویل کیږي. Wahl Fach یعنی سلیکت شوی، خوښ کړل شوی مضمون. همدارنګه Fremdsprache یعنی خارجي ژبه یا foreign language. Fremdsprache. همدارنګه Geschichte تاریخ یا history مضمون ته ویل کیږي، تاریخ مضمون. Hauswirtschaftslehre یعنی کورنۍ اقتصاد یا home economics. همدارنګه Informatik د معلوماتي ټکنالوژي IT سیکټر یا Information Technology. Informatik معلوماتي ټکنالوژي. Mathe یا Mathematik دا ریاضي یا ریاضیات ته ویل کیږي.
همدارنګه Naturwissenschaft دا ساينس ته ویل کېږي. Naturwissenschaft ساينس. Pflichtfach یعنی ضروري مضمونونه یا compulsory subject هغه مضمونونه چې باید ویل شي. Pflichtfach یعنی هغه مضمونونه دي که په مکتب کې وي که په پوهنتون کې چې هغوی باید ضرور واخیستل شي، هغوی باید ضرور ولوستل شي وویل شي. همدارنګه فیزیک یعنی فیزیک ته ویل کېږي یا فیزیکس. Religion دا دیني مضامینو ته ویل کېږي، هغه مضمونونه چې دیني وي. همدارنګه ټکنالوژي دا ټکنالوژي ته ویل کېږي. او چونن دا ژمناستیک سرته رسولو هغه درسونه ته ویل کېږي. Turnhalle ژمناستیک ته ویل کېږي. Turnhalle ژمناستیک یا ژمنازیوم په انګلیش کې ته ویل کېږي. همدارنګه لرو Berufsschule تخنیکي مکتب ته ویل کېږي یا ټکنیکل کالج یا تخنیکي کالج یا مکتب. Gesamtschule بیا جامع مکتب ته ویل کېږي یا comprehensive school هغه جامع ښوونځی یا مکتب. همدارنګه گیمنازیوم دا گیمنازیومي ښوونځي یا مکتب ته ویل کېږي یا ویلی شو چې ګرامري مکتب. Hauptschule دا بیا متوسطي ښوونځي ته ویل کېږي. Hauptschule یعنی Grundschule ابتدایه ښوونځی، Hauptschule متوسطه ښوونځی، Oberschule یعنی موږ وایو چې لیسه ښوونځی یا لیسه مکتب یا هغه گیمنازیوم هم په جرمني کې یعنی د لیسې دورې نمایندګي کوي. کولی شو چې هغو ته هم د لیسه دوره ووایو یعنی Grundschule ابتدایه ښوونځی، Hauptschule متوسطه ښوونځی، گیمنازیوم یا Oberschule ورته ویل کېږي لیسه ته. Kindergarten وړکتون مکتب یا د وړکتون ښوونځی. Privatschule یعنی شخصي ښوونځی یا مکتب. Realschule متوسطه تخنیکي ښوونځي ته ویل کېږي یا Secondary Technical School. همدارنګه Universität یا اونی پوهنتون یا دانشګاه ته ویل کېږي او په انګلیش کې ورته کالج یا University ویل کېږي. University یا کالج په جرمني کې ورته Universität یا اونی ویل کېږي پوهنتون. همدارنګه Aufsatz مقالې ته ویل کېږي. Belohnung یعنی جایزه. Reward ته ویل کېږي. Bemerken یعنی پوهېدل، دقت کول، لیدل. Benehmen sich یعنی برخورد کول. Beobachten یعنی کتل. To observe. همدارنګه بیا لرو Betriebswirtschaft یعنی د اقتصاد زده کړې یا business studies. Bildung د استادي زده کړې یعنی education ته ویل کېږي. همدارنګه Britt هغه مدیره هیئت یا نوټس بورډ ته ویل کېږي او هم ویلی شو چې Britt Schwarzes یعنی هغه مدیره کنټرولونکی هیئت ته ویل کېږي. Durchfallen یا ناکامېدلو ته ویل کېږي. Durchfallen یعنی ناکامېدل. Einreichen په لاس راوړلو ته ویل کېږي. Falten غبرګول یا to fold ته معنا ده. او Fortschritte یعنی پرمختګ ته ویل کېږي. Progress. Gang دهلیز ته ویل کېږي. Herausfinden زده کولو to find out په معنا ده. همدارنګه herunterladen ډاونلوډ کولو ته ویل کېږي. Kleben نښلول. Loben ستایلو to praise ته په معنا ده یعنی ستایل. Lohnen sich یعنی د اهمیت وړ to be worthwhile د اهمیت وړ. Mangelhaft غریب یا poor ته ویل کېږي. Meinen مطلب. او mundlich یعنی شفاهي یعنی کوم یو چې امتحان اخلي په شفاهي توګه سره نه په لیکلې بڼه mundlich. او nachdenken یعنی فکر کول د یو څه باره کې سوچ کول. nachsitzen müssen یعنی ایښودلو په معنا ده to be captain. rechnen یعنی حسابولو ته ویل کېږي to calculate. role ته ویل کېږي. schaffen یعنی لاسته راوړل یعنی یو څه جوړول. schriftlich یعنی په لیکنې بڼه. mundlich یعنی په شفاهي توګه او schriftlich یعنی په لیکلې بڼه باندې. Schulzeugnis یعنی نتیجه
یا د مکتب هغه result sitzen bleiben یعنی کال تکرارول یعنی بکلاګسپو یعنی پوهنتون کې ورته ویل کېږي یعنی کال ریپیټ کول هغه زده کړې دوباره ویلو ته ویل کېږي sitzen bleiben Sozialkunde یعنی اجتماعي علوم Sozialkunde یعنی social science یا اجتماعي علوم ته ویل کېږي همدارنګه stören تکلیف ورکول مزاحمت کول to disturb to interrupt übersetzen ترجمه کول ژباړل to translate په معنا ده ژباړل ترجمه کول یا to translate übersetzen übersetzen بیا ترجمه یا ژباړې په معنا ده Umfrage یا Meinungsumfrage دا سروې کول ټولپوښتنه کول Umfrage ورته ویل کېږي یا Meinungsumfrage verbessern تقویه کول اصلاح کولو to improve to correct په معنا ده Versammlung ملاقات کول یا meeting Vocabulary دا د لغاتونو مجموعې ته ویل کېږي د لغاتونو مجموعه Vocabulary په معنا ده مثلا کله چې موږ دا درس وایو دو ته هم Vocabulary ویل کېږي یعنې د لغاتونو مجموعه Zählen بیا شمارلو ته ویل کېږي to count Zählen همدارنګه په دې برخه کې به د work experience یعنې د کار تجربې future studies in job یعنی د راتلونکي وخت زده کړې او کار او working abroad یعنی په خارج کې کار کول یعنی د کار تجربې راتلونکي زده کړې راتلونکي کارونه او په خارج کې کار کولو پورې مربوط هم هغه لغاتونو ټولګه یا مجموعه لرو نو دلته لرو Aktentasche د بکس یا بریف کیس ته ویل کېږي am Apparat یعنی په ټلیفون کې خبرې کول یعنی که چا تا ته وویل سي am Apparat یعنی په ټلیفون کې مصروفه ده یا په ټلیفون کې خبرې کوي on Telefon Anzeige اعلاناتو ته ویل کېږي Anzeige اعلانات Arbeit کار ته ویل کېږي Arbeiten یعنی کار کول Arbeiter کارکوونکی نارینه Arbeiterin یعنی کارکوونکی ښځینه Ausbildung یعنی Ausbildung ته ویل کېږي آموزش روزنه یا train په معنا ده همدارنګه Ausbilden دا زده کړه ورکولو ته یا to train یو څوک آموزش کول چاته روزنه ورکولو په معنا ده Bericht راپور یا ریپورت ته ویل کېږي Beruf کار کسب دنده همدارنګه Betriebspraktikum یعنی کاری تجربه یا work experience په معنا ده Brieftasche دا بټوې یا والې ته ویل کېږي Büro یعنی دفتر فابریکه یا فیکټري په معنا ده همدارنګه Feierabend یعنی د رخصتي مازدیګر د کار پای یا end of work Feiertag یعنی عمومی رخصتی Feiertag یعنی public holiday یا عمومی رخصتی په معنا ده Firma یا Betrieb دا د کمپنۍ په معنا ده کمپنۍ یا company همدارنګه Ganztagsstelle یعنی پر وخت کار کول full time work Gehalt salary تنخواه ته ویل کېږي Geld پیسو ته ویل کېږي Geldtasche یعنی د پیسو بکس یا بټوه کاسه همهغه کیشر ته ویل کېږي چې تاسې موږ پیسې تحویلوو او Kleingeld یعنی وړې پیسې ماتې پیسې یا حجره پیسې یا small changes ورته ویل کېږي Konto account ته ویل کېږي مثلا د بانک account Credit card ته ویل کېږي Kunde مشتری نارینه او Kunden یعنی مشتری ښځینه Loan یعنی مزد اجوره ته ویل کېږي یعنی د کار په بدله کې پیسې ورکولو ته هماغه اجوره مزد ورته ویل کېږي Loan همدارنګه Münze د پیسو سکې ته ویل کېږي سکه یا coin یعنی د پیسو سکه همدارنګه Pfund دا ګرام ته ویل کېږي یعنی یو ګرام وزن Schein دا د پیسو زور ته ویل کېږي
د مثال په ډول 50 اورو شاین یعنی د 500 ایرو لوټ. شټیله کار ته ویل کیږي پلیس کار جاب. همدارنګه بیا لرو ټاشن ګیلډ یعنی جیب خرچه پاکټ منی ټاشن ګیلډ. Teilzeit Arbeit یعنی نیمایي وخت کار کول یا part time work نیمایي وخت کار کول. ټلیفون بوخ یعنی د ټلیفون لارښود ټلیفون ډایرکټري ته ویل کیږي. او ټلیفون سیله یعنی ټلیفون بکس یعنی که چیرې تاسو په جرمني کې لیدلی وي یا په نورو ښارونو کې هماغه د ټلیفون بکسونه موجود وي. کله چې تاسو هلته پیسې ور واچوئ د سکو په ډول باندې نو تاسو کولی شئ چاته ټلیفون وکوئ. ترمین د ملاقات وخت ویل کیږي. همدارنګه تیکه شمارونکی یا کاونټر ته ویل کیږي. کاونټر یا شمارونکی. ټرینک ګیلډ دا ټیپ ته ویل کیږي یا بخشش ورکول. کله چې تاسو مثلا د هوټل ته لاړ شئ تاسو ښه خوراک وکوئ نو هغو ته ټرینک ګیلډ یعنی ټیپس ورکوئ څه بخششي هماغه خدمتګار ته ورکوئ هغو ته ټرینک ګیلډ ویل کیږي. Umschlag الفافه یعنی هغه الفافې ته ویل کیږي. همدا د انګلیش ترجمه ده. unterschreiben یعنی داخلیدل ساینن کیدل یو سایت ته داخلیدل. Unterschrift امضا سیګنیچر ته ویل کیږي. Unterschrift. verdienen ګټلو پیسې ګټلو ته ویل کیږي. to earn یعنی ګټل. Vorwahl یعنی د ټلیفون کوډ د هر ملک یعنی مختلفه د ټلیفون کوډ وي شماره وي نو کله چې تاسو هغه د کنټری کوډ ډایل کوئ یعنی ډایلینګ کوډ د ټلیفون کوډ. هر ملک خپل مختلف د ټلیفون کوډ لري. همدارنګه weitermachen یعنی همدارنګه نور جریان لرل دوام کول. to continue هغه جریان پسې لرل. Zukunft یعنی راتلونکی آینده ته ویل کیږي یا future. همدارنګه ورپسې لرو arbeitslos یعنی بیکاره اوزګار unemployed یعنی کار نه لرل. army یعنی آرمي پوځ ته ویل کیږي. arzt یعنی ډاکټر. ärztin یعنی ډاکټره. babysitten یعنی ماشوم حفاظت کوونکی یا کوونکی هغه د ماشوم سي حفاظت کوي. beamter هغه چارواکی یا official هغه نارینه. beamter نارینه چارواکی یا official. beamtin یعنی نارینه چارواکی هغه ښځینه هغه civil servant. briefträger دا خط وړونکی نارینه او که چیرته هغه ښځینه سي هغه briefträgerin یعنی post woman یعنی هغه خط وړونکې ښځینه. شیف یعنی مشر ته ویل کیږي باس نارینه که چیرته ښځینه وي شیفن یعنی هغه مشره. elektriker برقي یا electrician ته ویل کیږي. feuerwehr یعنی اطفایه ته ویل کیږي. همدارنګه لرو فویرمن یعنی د اطفایې خدمت کوونکی نارینه که چیرته هغه ښځینه وي بیا وایو فویرفرau یعنی ښځینه اطفایه خدمت کوونکی. geschäftsman یعنی هماغه کس کسب کوي نارینه او که چیرته بیا ښځینه وي هغو ته بیا geschäftsfrau ویل کیږي یعنی business woman. handler دکاندار یا شاپکیپر ته ویل کیږي که چیرته هغه ښځینه وي هغه ته بیا هینډلرن ویل کیږي. هینډلرن. انجینیر ته ویل کیږي نارینه انجینیر که چیرته بیا هغه ښځینه انجینیره وي هغه ته انجینیرن ویل کیږي. انجینیرن یعنی ښځینه انجینیره. کاسیغه یعنی تحویلدار نارینه که چیرته تحویلدار وي هغه ته بیا کاسیغه ویل کیږي. کیلنر خدمتګار یا ویټر نارینه او که چیرته بیا ښځینه وي هغو ته بیا کیلنر ویل کیږي. همدارنګه کلیمپ نه نلدوان ته ویل کیږي نارینه که چیرته ښځه وي کلیمپ نیغن ورته ویل کیږي. کوخ یعنی اشپز. کوخن یعنی اشپزه.
کوخن پخولو ته ویل کیږي یا to cook. کونسلا یعنی هنرمند نارینه، کونسلرین یعنی ښځینه هنرمنده یا artist. لادن بیزیتسا دا بیا شاپکیپر یعنی دکاندار ته ویل کیږي یعنی مالک وي او که چیرته یوازې هغه دکانداري کوي. لایټر منیجر ته ویل کیږي منیجر لایټر منیجر. ماوه دیوال ته ویل کیږي یعنی خارجي دیوال. همدارنګه موغغ بیا یعنی معمار یا خټګر ته ویل کیږي. میخانیکا دا مستری ته ویل کیږي میخانیکا یعنی مستری یا میکانیکا مستری نارینه او که چیرته ښځینه وي میخانیکغن یعنی مستری ښځه. پروګرامیغه نارینه کمپیوټر پو یا کمپیوټر پروګرامر او که چیرته بیا ښځه وي هغه ته بیا پروګرامیغغن ویل کیږي کمپیوټر پو ښځینه. همدارنګه سکرتریه دا سکرتر یا منشي ته ویل کیږي نارینه او که چیرته بیا ښځینه وي هغه ته بیا سکرترغن ویل کیږي سکرترغن یعنی سکرتره. زولدات عسکر ته ویل کیږي یا سولجر زولدات. تیارست یعنی د حیواناتو ډاکټر نارینه که چیرته بیا ښځه وي هغه ته بیا څه ویل کیږي تیارستن یعنی د حیواناتو ډاکټره. فکویفه پلورونکی خرڅوونکی نارینه یا سیلز اسسټنټ نارینه که چیرته ښځینه وي هغه ته بیا فکویفه غن ویل کیږي فکویفه غن یعنی پلورونکی خرڅوونکی سیلز اسسټنټ. آبایتسګیبر د کار څښتن صاحب کار یا امپلایر ته ویل کیږي. آبایتنیمه یعنی کارمند ته ویل کیږي. آبایتسامت یعنی د کار ځای. جاب سنټر یعنی د کار هماغه ځای. آبایتسلوسیفکایټ یعنی بیکاري یا انامپلایمنت ته ویل کیږي. انامپلایمنت آبایتسلوسیفکایټ یعنی بیکاري. بیغاتونګ یعنی د مسلک مشوره د کار مشوره مشورې ته بیغاتونګ ویل کیږي. دا یې د انګلیش ترجمه ده. بیویغن زیخ یعنی د کار لپاره اپلای کول د کار لپاره غوښتنه کول غوښتنلیک وړاندې کول. to apply for a job یعنی کار ته اپلای کول. Bewerbungsgespräch یعنی د کار مصاحبه job interview. بیا لرو gelegenheit یعنی چانس فرصت opportunity ته ویل کیږي gelegenheit. بیا لرو gelegen یعنی کامیابیدل to succeed. همدارنګه لرو Hochschulabschluss یعنی د پوهنتون سند لرل degree یعنی university degree. یوغا دا حقوق یا قانون ته ویل کیږي. لیبنسلاوف کارمخینه یا سی وی ته ویل کیږي یا کریکولم ویټي په انګلیش کې ورته ویل کیږي کارمخینه سی وی یا لیبنسلاوف. لایستن لاسته راوړل یا to achieve او لایستونګ بیا لاسته راوړنې ته ویل کیږي. ماتروزه یا زیمان دا بیا کشتیبان ته ویل کیږي ماتروزه یا زیمان. همدارنګه پنزیون دا تقاعد ته ویل کیږي یا او بل ډول سره ویلی شو in pension gehen یعنی تقاعد ته تلل تقاعد کیدل یا to retire. پرسونال یعنی مسئولین چارواکي staff پرسونال. qualified یعنی با استعداده qualified یعنی د قابلیت ور. quitting یعنی رسید ته ویل کیږي یا receipt quitting. همدارنګه غینټه د تقاعد تنخواه ته ویل کیږي. همدارنګه Universität Abschluss یعنی د پوهنتون سند یا ګراډ هم ورته ویل کیږي یعنی د پوهنتون هغه ډیګري یا سند. Vorhaben یعنی قصد لرل اراده لرل پلان کې لرل. Vorschlag یعنی پیشنهاد یا سجسشن ته ویل کیږي. او د ټولو لغاتونو په پای کې لرو Vorstellungsgespräch
یعنی د کار مصاحبه جاب انټرویو هغه ته Vorstellungsgespräch ویل کیږي. نو دا و په جرمني ارمني ژبه کې د مهمو لغاتونو ټولګه سره د هغوی د انګلیش او پښتو ترجمه. پاکي زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، د ځان تړاو هم سره کېږئ ترڅو د نوي درس د اپلوډولو نه په وخت خبر شئ. او تاسو کولی شئ چې زموږ په سوشل میډیا پلیټفارمونو کې مو هم تعقیب کړئ، هلته موږ هم ځینې معلومات خپروو. نور نو ښې چارې، ښه وختونه، د الله په امان.